مالا واپس ځان په داوا او داو ګټلی نه دی. زه جوارګر زړګي زرها ځلې بیللی هم یم، اوس لاندې باندې د سیمټو د کوټې قیدی یم، خو ژوند د دې ځای نه په ټول وطن شیندلی هم یم. اوس دا کوسی او ګوټ پیرونه یو بل نه پیژني، زه په دې لارو کوڅو ډېر تلې راغلی هم یم.